الله الرحمن الرحیم نو متری تحصیل عوامو ته زما دا پیغام دی چې د دې د رونه او خویندې هغه دې د یو دیانتدار امانتدار او د پاکباز سړي انتخاب وکړي او هغه خلک دې ریجکټ کړي هغه خلک دې مسترد کړي چا چې په دې ملک باندې ګرانی لاقانونیت بېروزګاري لوډ شیډنګ روستې دی. افتخار احمد د جماعت اسلامي امیدوار دی، د هغه نښه چې ده هغه ترازو دی، او افتخار احمد چې دی هغه په دې متری تحصیل کې د تیر شوو شلو کالو نه د یتیمانو کونډو رنډو خدمت کوي، د هغوی کورونو ته رسي، د هغوی کورونو ته امداد رسوي، او په سکولونو کې چې کم ماشومان بغیر د یونیفارم نه بغیر د بیګ نه دي بغیر د سپلو نه دي، افتخار احمد د هغه ماشومانو خدمت کړی دی. افتخار احمد د دې متری د زمیندارانو خدمت کړی دی، هغوی له سره ورکړی ده، هغوی له په سیلاب کې تخم ورکړی دی، د هغوی د څارویو خدمت کړی، د هغوی د ماشومانو یې خدمت کړی دی، او 20 لاکھ بوټي چې کوم دی هغه افتخار صاحب په دې علاقه کې لګولی دي. زما د متری عوامو ته دا درخواست دی چې تاسو په ترازو باندې په شپږم تاریخ مهر ولګوئ، افتخار احمد کامیاب کړئ. انشاءالله تاسو ته به د افتخار خان په صورت کې یو امانتدار دیانتدار او یو خدمتګار میئر ملوشي. جزاک الله. دارا تو جی بیرالله صاحب، 4 اگست یوم شہدا دے، پولیس حوالے سرم سے یو میسج ور گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 4 اگست یوم شہدا چ دے، 4 اگست خود کرشیم، 4 اگست یوم شہدا پولیس پدے کے پی کے دا پولیس زوانانو چ دے د کی پی کے د بچکوڑ د پارا د دہشتگردے خلاف ڈیر لوے پرزم جدوجہد کرے دے، اگی خدمت کرے دے، اگی قربانے ور کرے دے، او دے وقت کی پا کی پی کے کی بزرگونو شہیدان د پولیس اگی د دے قوم د پارا خپلی وینت وی کرے دے، زاغ شہدو تا سلام پیش کم، او دا اگی خاندانون سرا دا اگی بچو سرا دا ہمدردے اظہار کم، او دا پا دے فخر کم چرا دے شہدو دا قربانو دا وجن پاکستان قائم دے. پا 4 اگست باندے منگ دا یوم شہدو سرا پورا مرست کو اگن مانزو، او دا دا پاکستان د قربانو د پاکستان د پاره دی قربانی ورکړي دي، او دا د پاکستان هغه عظیم شهدا دي چې د کم د وجه نه پاکستان قائم دی. ډیره شکریہ.